زړګی مې د ګیلو مانو نه ډک دی دا زړګی مې د ګیلو مانو نه ډک دی چې د چا نه یې لرم نو هغه ورک دی او درې کسان دي چې ډېر زیات را باندې ګران دي یو منیر دی بل سراج دی بل نیازک دی غزل وایم استانه مې وروسته دی پرېښودی محبت د هر چا زړه باندې نه منم جانانه حکومت د هر چا کلک مسلمان یم سجده مې صرف الله ته کوم الله دې نه کړي چې زه وکړم عبادت د هر چا او دا خو یو ته وې چې تا وویل نو پاتې شومه ګنې نو نه منمه زه ګوره مینت د هر چا او چې رښتونه محبت وي او له تا یې غواړي ربه پوره کړه که نه ته دغه حاجت د هر چا او ربه چې څومره پښتانه دي سرلوړي غواړم په ټول جهان کې خالقه کړه اوچت د هر چا او مقتده چې داود پر هره د ګناه نه به ځان څنګه ساتې ګنې نو داسې خو زده د امامت د هر چا راته وخانده قیصه بله خفګان وځي لږ راته وخانده قیصه بله خفګان وځي ستا به ثواب وشي مرغۍ بله زندان وځي لږ راته وخانده قیصه بله خفګان وځي ستا به ثواب وشي مرغۍ بله زندان وځي او هدیرې ډکې شوې له مړو سیلابونه راغلل هدیرې ډکې شوې له مړو سیلابونه راغلل اخبار نور مه راوړه سړی پې د خندا نه وځي او عجیبه نه ده ستا دښمن ته په ډولۍ کې کښېنم عجیبه نه ده ستا دښمن ته په ډولۍ کې کښېنم ګناه به ته کوي او زور به یې زما نه وځي عجیبه نه ده ستا دښمن ته په ډولۍ کې کښېنم ګناه به ته کوي او زور به یې زما نه وځي او داسې بې وخته د غربت چپو وهلی یمه داسې بې وخته د غربت چپو وهلی یمه لکه سړی په توره شپه کې له کاروانه وځي او مالک په خپلو وسایلو هېڅ اختیار نه لري مالک په خپلو وسایلو هېڅ اختیار نه لري مالک ولاړ دی او سودا یې له دوکانه وځي او مقته ده چې ګوهره څه نظر لري د خپل ژوندون مطابق ګوهره څه نظر لري د خپل ژوندون مطابق د کویلې کان دی او بس سړي کې مې د ملا نه وځي مننه کچکول په شونډو پاڼ پروت او شلېدلې غاړه داماد کچکول په شونډو پاڼ پروت او شلېدلې غاړه دا روزګار نه دی دا د چا د بېوسۍ نښې دي او په ملا داغونه سر به بر او په لاسونو پولۍ یارانو دا زما د ستړې زندګۍ نښې دي او کلام ویمه ساګر صاحب چې زه خپل حق غواړم صاحبه څه قلنګ نه غواړم زه خپل حق غواړم صاحبه څه قلنګ نه غواړم زه د خپل قام بچو له امن غواړم جنګ نه غواړم او بوزدله نه یم پښتون یم مرګ نه ویره نه کړم دا چې ناکام کوم نو خپل وطن بدرنګ نه غواړم مننه بوزدله نه یم پښتون یم مرګ نه ویره نه کړم دا چې ناکام کوم نو خپل وطن بدرنګ نه غواړم او زه په جهاد د سره تیر یم خو د کفر خلاف زه مسلمان د مسلمان په وینو رنګ نه غواړم مننه زه په جهاد د سره تیر یم خو د کفر خلاف زه مسلمان د مسلمان په وینو رنګ نه غواړم او زه د دولګي شم هلاک خو غلامي نه کوم زه ګورې ستا شان خیراتونه د پیرنګ نه غواړم مننه زه د دولګي شم هلاک خو غلامي نه کوم زه ګورې ستا شان خیراتونه د پیرنګ نه غواړم او ما همیشه خوبونه کړي په خاکي بسترو قلاره کښېنه زه خوبونه د پالنګ نه غواړم مننه ما همیشه خوبونه کړي په خاکي بسترو قلاره کښېنه زه خوبونه د پالنګ نه غواړم او انوره خدای ګو چې یم خوښ د ملنګۍ په جامه زه تخت و تاج عیش و عشرت لکه اورنګ نه غواړم زه تخت و تاج عیش و عشرت لکه اورنګ نه ژوند د پښتنو سره ګران شوی دی ذکر د تسبو سره ګران شوی دی پرېږده میخانه پلته ووهه وخت نور د نشو سره ګران شوی دی ټوله شپه د خان د کوڅې ور ساتم خوب د شوګیرو سره ګران شوی دی او ډېرې بیماریانې عامې شوي دي هر مرض ګولو سره ګران شوی دی او مینه مې کوله خو ناکامه شوم جنګ وس د هغو سره ګران شوی دی او وچ لرګي لا ټول که چې لمبې وکړي دا اور د پوکو سره ګران شوی دی او زه شادان بیا ډېر ساعت خاموشه یم ناز دې د نخرو سره ګران شوی دی ډېره مننه